اولادم کوشنات لدی سره سره چې یو شمیر خځې او نارینه د اقتصادي ستونزو او سخت بیوزلۍ له امله په کابل ښار کې په خیرات غوښتلو بوخت دي، د کار او ټولنیزو چارو وزارت دا ټول واقعي اړمن نه بولي. دغه وزارت وایي چې په 2006 میلادي کال کې د یونیسف د شمیرنو له مخې په کابل ښار کې 4000 کوچني ماشومان په خیرات غوښتلو بوخت دي. یک روز می خدا اتیر میکنه، خود ما چطور کنیم؟ نکنیم خور میشیم بچه گلون ما نون میگو سل یا سل و نیم سل پیدا که سل شل. ده کار او طولنیز و چار وزارت و این موری وزارت لسره میاشته طولنی سر ده خیرات غفتون که ده طول اول لپاره یو طرح برابر کرده او اوز پا داسی یو طرح کار کوي چه لمخی ده هغو کسانو ده اسید و بودی جوتا که چه واقعا بی وزل دیم. ما با سره میاشتم بعضی به اقدامات تکرده وزارت کار عمومی شیم کرده و حتی وزارت داخله هم که شریک برنامه است با ما و هم در جریان است و انشالله که با تصویب طرز العمل عملا کار ما آغاز میشه. در رسنه ویل لوری دی ورکر شوی ریپورتونو پر اساس په کابل ښار کې نږدې 10000 خیرات غوښتونکي موجود دي.